زمارو نن زمنګا معاشره کیو ګورئ څومره لکان دي څومره خلق دي شهید مور او پلار قدر نه پیری او په مختلف مصیبتونو کې مختلف مشکلاتو کې هغوی مبتلا دي د مور او پلار سره احسان کول یاد لري د انسان په عمر کې برکت پیدا کی په دې سره د انسان په مال کې برکت پیدا کی دې سړی ته به پته نه شي دا رزق ماته کم ځای نه میلاویږي خو هلته به د مور او پلار سره احسان کوي الله به د رزق کی برکت پیدا کوي خاص کر زمنگا معاشرہ کی زمن پر یہ علاقوں کی پنور کم دا علاقان دی مور سر ریر نہیں دے گی پلار نہ بیم لگ سنا سے یہ رکی زکا پلار بیم لگ ضروری ناری نہ دے ناری نہ نخلق یہ رکی خدا مور غریب چیا ہو زنانہ ذات تے نو زنانہ ذات تخرک رسیستر گنس رسی دے جا آر سلی آتا پر خلقی و تبیغ نگلگی خبر بکڑی نہیں روا آتا بیا واپس کڑی بلکہ گزارے پمور پلار بانے ہم شروع دی دس عمر بدبخت راسی چی مور پلار بانے دے گزار پٹیم کی لگی دس عمر بدبخت خلال چی مور پلار تا غلط الفاظ وئی مور پلار سر نہیں دی آس ترگی سمر بدبخت ری چی مور تنیغی نیغی کی یا پلار تنیغی نیغی کی واری زمارنو یو عجیب واقعہ اور دا کتاب دے مارا اور جان سر ترہیب و ترہیب دے امام منذری شیخ البانی رحمہ اللہ پدے بھائی تحقیق ہم لکھ لے اویلی دا حدیث کم پدے کے نقل لے دیو صحابی واقعی دا حسن روایت دے اور داما سکم نصر دریم جل کے بتین سو دو نمبر صفحہ بانے طول ملگری واوری یو صحابی دے عوام ابن حوشب رضی اللہ عنہ دے فرمائی وی نزلت مرتا حیا زا یو ظلوی یو قوم یو قبیلہ و دائی خواتا تزلالم ملما شبلتا و الى جانب ذالک الحی مقبرت او دغا علاقہ چکم وان دغا کلے چکم و دغا قبیلہ چکم وان دائی و سیرت مقبرہ والتا قبر مقبرہ والتا غٹ مقبرہ وان فلما کان بعد العصر و یمازگر نروست بچکل شو نا انشقت منها قبرن پائی کی او قبر وشتی دگو رہا دلی دا ضعیف واقعات منگ نبیانو چیسی قصہ کو خلقی ہو دا عدد زمنگ ندے بعد خلق ضعیف روایتو نبیانی او واہیات قصے بیانی سسند معلوم نہیں شیخ البانی رحمہ اللہ مشہور محدث عظیم اگر دی حدیث کا تحقیق کرے چی حسن الاسناد لوئی دا قبر وچا ودی دا پا مقبر کی مازی کرن روستا فخرج رجل رأس الحمار دا قبر نے سڑے رہا ہوا تو چھ دا سڑی دا سر چھو دا خر پشانتا ہو و جسد انسان باقی بدن دا انسان پشانتا ہو فنہقا سلاسنہقات دریز الانار وکو دا خر پشانتا سمن طبقا لے القبر بیرتی بیا قبر راجو شدس قدرتی با کولا ویدو مازیگر نروستا اور دریزل بے آنا رہے کہو بیرتا پا قبر کی ورنو تو قبر بیرتا جب دے دو وی فیدا عجوز تغزل شعرا او صوفا ناسا پالتا یو بڑے وی ناسا پا دا غلاقہ کی وی اگے دا وجخن یا وڑی ندین دا دا جوڑا ول دا کوٹنو موٹنو بنی منی دا سپنسیش کم اسو اگے پیول نفقار تمراتن یو خزماتی وی لو ترا تلک العجوز دا بڑی تینی نما وتر چی مال حوالی چی چل دی وقال تغیما تیویل آغا خزیوی چی تلک ام هادا دا بڑی چی کم دا دی قبر چی کم سڑی راو دار دا مور دا قول تا ما وتر چو ما کانا کسو دا قیسا سدا اصلا اشنا واقعینا دا وقال تغیما تیویل چی کانا یشرب الخمر دی سڑی و شراب سکل فیضا راحا نکل و شر بیگا پر ٹیم کر آگے تو تقول لہو امہو مور بوتی ویلو یا بنی یا بچیا نمور اپلار خدا کے خیستا الفاظی خواگا الفاظ ہے بچیا اے گولا قربان ستا دا الفاظی دے بسے بدو زناور پشان ترہ اوچا چی بچی بیس چل شوئے دے شور دی شروع کرے دے مردان سی ثانیت دے سارے ہیں مور تسر اس نیغ الفاظ نگو تل یا بول یتق اللہ اے بچیا اللہ نے بیرے گا الامتان تشربها دی الخمرہ سو پوری ودا شراب تسکی
فيقول لها دي سريبو دي مورتويل انما انت تنهقين كما ينهق الحمار تخدس يرنيگ لك خرنيگ ماتا دي سري دي الگ دي مورتويل قالت يا خضيف ما تبعد العصر دا الگ چکم دي پس تمازي کرنا مرش دي خزي ويا خزوي فهو ينشق عنه القبر بعد العصر كل يوم وصحر ورز دمازي کرنا پس دا قبر دا قشان تشريگي فينهق ثلاث نهقات او دالك تراوزي او دريزل انار كده خرغنتي ثم تنطبق عليه علي القبر بير قبر جختي فتبال امام اصبهاني دا نقل كده او بياوي امام اصبهاني وي وي ابو العباس الاصمش المشهور محدث تي نيسابور كي نيشابور چوتو لكي ايران خار دي پاي كي وي دير غد جماعت دا اهل المناسو وی دائی پا مخ کی دا واقعی بیان کرو اور طول ویر چی بلکل اللہ خبر سیدہ دا کل کل اللہ رب العالمین خلق و تداسی خی دنیا کی متخی دا لازم نہیں چار سوی سیسی کی دا منتنمون خی دیکھ سن چاہی روایت کر آگلی جی یو کسو کاتب وحی اسے مسلم کی روایت دیتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا پار بے وحی جی کلا او بیا غم مرتش شو او بیا چکل اغم مر شو نو ازمکی زانتا نپر خود دری زلی را گزار کبارت ازمکی کل کل داسیم که دلیش نو واقعی سنی داسی وزدا خود دی کس سزاوه چی دستی را پورت دمر ویری چی در خر گونتی دمر آنه که ماتا کم سلی چی پا مور پلار گزار کئی مور پلار در کور نو باسی مور پلار تا کنزل کئی بلکی بازی نا پیگی در قتل اراده هم داری در قتل گزارو نی پی هم کردی چی در قتل اراده هم داری در غیبت سزای آخر ریب سزا سی نیکی و سرکوا کنور سنی کنون دعا خوا تا کوا کنا خمور و پلار تم دا درخواست چی خپل بچی دا سی تیار که قرآن و توخه وی حدیث تو توخه وی چی کم سی کم دعا خوا تا کئی کنا چی بچی من دا سی تیار کو چی آقا بیا سباز ما دا مرد بگیه دی چی دا با کلم ری چی بس مال ما تا پا دی چی بدا بچی تندر لگی بدا بچی وانی خرست لگی چی کلت مر شی کلونه و تیر شی و دا سڑه بتا تا دعا ہو نکی دعا کیم چرت نیا دی حال داری چلی مور و پلان لاول حق دی من چی دعا کو لاول مور و پلان دعا کو اللهم اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب مخکنو انبیاء چی دعا گانی کری مور و پلان پا خبر دعا گانی شریک کری دی لہذا حقوق الوالدین دا مور و پلان نافرمانی کول گنای کبیر دا او دا دا نبی فتوه دا چلا يدخل الجنت عاقل لوالده جنت تبان نافرمان دمور و پلان دا بجنت تا چرتم نداخلی گی لہذا عظم راشده او کئی ننو ورشی دمور و پلان سر مران دا معفیتی وواری دعاگانه ولو کئی احسان سر کوئی خرشا غیل ور کوئی خرچا پی کوئی انت و مالو کلی بیتا استا مار خستا دمور و پلان دی دا سر پلان دی دی پا مخ کی بیهودا الفاظ ویل دائی پا مخ کی غلطی خبری کول دا نمراسم دی شریعتم خلاف دا عادتم خلاف دا لہذا مور و پلار دا غینا فرمانی کول سبب دلعنت دا اللہ دے سبب دے دا جنت دا محروم کی دلو اللہ رب العالمین دے مولی توفیق رائی چھ دخپل مور و پلار خدمت موک دخپل مور و پلار دا غی دعا گانی زانتا حسیل کو دا مور و پلار دعا شد رسر و اس پا نئی حضرت عجب دا کوما ہر یو سڑی دا گاڑی پر شابانی لکلی ماں کی دعا جنت کی ہوا نو ایسی ایسی لکلی لکلو بسی خبر آتا واج مورو پلان چلتا دعا گس مورو پلان دعا گانے واخلی دمارو مورو پلان دا پارم پکاری چی دعا گانی بچو تا کچی یا اللہ زمان دا بچی نیکان کچی مانگ دا بے دعا گانی کئی